د نن ورځې ټاپک دی د موږ سره ټایپس آف کوولنت بانډ. د کوولنت بانډ موږ ټایپس ګورو. د کوولنت بانډ د موږ سره درې قسمونه دي. یو ته موږ سنگل کوولنت بانډ، سنگل کوولنت بانډ، ډبل کوولنت بانډ اینڈ ټریپل کوولنت بانډ. نن موږ ګورو سی سنگل کوولنت بانډ چی ته ویل کېږي. سنگل کوولنت بانډ د کوولنت بانډ هغه قسم چې کله د دوو ایټمو ترمنځ اظهاره د دوو ایټمو ترمنځ د موږ سره یو الکترون شیر سي او موږ ته راکړي 1 پیر آف الکترون راکړي. موږ ویلی سو چې سنگل کوولنت بانډ د کوولنت بانډ هغه قسم چې کله د دوو ایټمو ترمنځ only 1 الکترون شیر سي او موږ ته 1 پیر آف الکترون راکړي. دغه قسم بانډ ته موږ سنگل کوولنت بانډ یایو. که زه وګورم سنگل کوولنت بانډ د موږ سره اگزامپل څه شي دي. موږ سره دی هایدروجن مالیکیول، کلورین مالیکیول، فلورین مالیکیول، برومین مالیکیول. موږ ګورو اوس دا ګور دا د موږ سره هایدروجن مالیکیول دی که نه دی. د دغه هایدروجن د موږ سره په ویلنس شیل کې یو الکترون دی. د دغه هایدروجن په ویلنس شیل کې د موږ سره یو الکترون دی. یو موږ په ډاټ ځای راو بل په کراس ځای راو. دوی چې کله ویلنس الکترون سره شیر کړه، ګوره دغه هایدروجن او دغه هایدروجن خپل ویلنس الکترون سره شیر کی، ګوره د موږ سره بانډ جوړ سي. دغه بانډ ته موږ وایو سنگل کوولنت بانډ. او بل موږ وایو چې only 1 pair of electron، ګوره موږ ته 1 pair of electron موږ ته راکړي که نه کړه. دغه قسم بانډ ته موږ سنگل کوولنت بانډ یایو. دا نمونه د موږ سره کلورین مالیکیول دی. د دغه کلورین ایټم په ویلنس شیل کې څو الکترون دي؟ 7 الکترون دي. د دغه کلورین ایټم په ویلنس شیل کې څو الکترون دي؟ 7 الکترون دي. اوس ګورو دغه کلورین ایټم ته د یو الکترون ریکوایرمنټ وي. دغه کلورین ایټم ته د یو الکترون ریکوایرمنټ وي. دوی څه کی؟ دوی د خپل ویلنس الکترون سره څه کی؟ خپل ویلنس د دوو ایټمو ترمنځ چې دوی کله ویلنس الکترون سره شیر کی، ویلنس الکترون هغه ویلنس الکترون چې کوم ان پیرډ وي، پیرډ نه وي. او موږ ته څه جوړ کی؟ ګوره چې کله دوی ویلنس الکترون سره شیر کی، موږ ته راکړي ګوره دا ګوره سنگل کوولنت بانډ جوړ کی. او ورسره موږ ته بیا ګوره 1 پیر آف الکترون راکړي. دا د یو کلورین ایټم الکترون، دا د بل کلورین ایټم یو الکترون. یا موږ په کراس ظاهر کړ، بل موږ په ډاټ ځای راو. دا ګوره دا د موږ سره ګوره موږ ویلی سو چې only 1 پیر آف الکترون موږ ته راکړي. دغه قسم بانډ ته موږ سنگل کوولنت بانډ یایو. ډبل کوولنت بانډ چې ته یایي چې کله د کوولنت بانډ هغه ټایپس چې کله د دوو ایټمو ترمنځ دوه الکترون شیر سي او موږ ته 2 پیر آف الکترون راکړي. دغه قسم بانډ ته موږ یایو ډبل کوولنت بانډ. څه مطلب؟ موږ یایو چې بټوین 2 ایټم شیر 2 الکترون. د دوو ایټمو ترمنځ چې کله دوه الکترون شیر سي او ورسره موږ ته راکړي فیصل 2 پیر آف الکترون راکړي، موږ ته 2 پیر آف الکترون راکړي. دغه قسم بانډ ته موږ ډبل کوولنت بانډ یایو. او ډبل کوولنت بانډ موږ ریپرزینټ کوو by straight double line یا by straight double dash line. د موږ سره اگزامپل شي دي اکسیجن مالیکیول، کاربن ډای اکساید او د موږ سره د ایتین. دغه موږ سره ایتین. دا ګوره د موږ سره دا یو اکسیجن مالیکیول دی. د دغه اکسیجن مالیکیول ګوره دا یو اکسیجن ایټم سو. د اکسیجن په ویلنس شیل کې د موږ سره 6 الکترون وي، 2 لون پیر وي او 2 ان پیر وي. دا نمونه دا د موږ سره یو اکسیجن ایټم سو، بل دا د موږ سره اکسیجن ایټم سو. د دغه اکسیجن چې کوم الکترون دی موږ په ډاټ باندې ریپرزینټ کا، او دغه اکسیجن ایټم چې کوم ویلنس الکترون دی موږ په کراس باندې ریپرزینټ کا. ګوره دوی دواړو اکسیجن ایټم الکترون سره میوچوال شیر کا. چې کله الکترون سره شیر کا، موږ یایو چې ډبل کوولنت بانډ هغه دی چې د دوو ایټمو ترمنځ
dva electron share si موږ ته 2 pair of electron راکي. ګوره 2 pair of electron ګوره د یو اکسیجن الکترون موږ په ډاټ ځای راکړه، بل په کراس ځای راکړه. د بل اکسیجن الکترون موږ په ډاټ ځای راکړه، بل په کراس ځای راو. دا ګوره موږ څو راکړي؟ موږ ته 2 pair of electron راکړي که نه کړه؟ موږ ته 2 pair of electron ملاو سي. یا د موږ سره کراس سي، بل ډاټ سي، بل ډاټ سي، بل کراس سي. دا ګوره دا د موږ سره دا شو. دا ګوره موږ یایو کم ډبل کوولنټ بانډ. دا د موږ سره ډبل کوولنټ بانډ شو که نه شو؟ بل ګوره د موږ د ډبل کوولنټ بانډ یا د موږ سره بل اگزامپل دی ایتین. ایتین ګوره څو کاربن دي؟ 2 کاربن دي او څو هایدروجن دي؟ 4 هایدروجن دي. یو کاربن او بل کاربن. د 10 کاربن ولنسي څومره ده؟ موږ د کاربن ولنسي 4 د 10 کاربن ولنسي څومره ده؟ 10 کاربن هم ولنسي 4. ګوره د 10 کاربن با الکترون موږ دا دي په ډاټ ځای راکړه، د 10 کاربن با الکترون موږ دا دي موږ په کراس ځای راوړو. یو د کاربن یو الکترون دا دی، یو الکترون دا دی موږ په ډاټ ځای راوړو. د دغه یو کاربن یو الکترون دا دی موږ په کراس ځای راوړو، دا موږ په کراس ځای راوړو. ګوره د کاربن خپله ویلنسي پوره شوه که نه؟ 4 ویلنسي پوره سي. دا نمونه د ایتین ترمیانځ هم ګوره شی پیدا کړي ډبل کوولنټ بانډ د موږ شی کاږي ایگزیسټ کاږي. بل د موږ ټریپل کوولنټ بانډ. ټریپل کوولنټ بانډ هم دا رنګ دی چې کله د دوو ایټمو ترمیانځ 3 الکترون شیر سي او موږ ته 3 pair of electron راکي. Between 2 atoms share 3 electron to form 3 pair of electron. چې کله د دوو ایټمو ترمیانځ که زه داسې ولیکم چې کله د دوو ایټمو ترمیانځ 3 الکترون شیر سي او موږ ته 3 pair of electrons راکي. دغه قسم بانډ ته موږ ټریپل کوولنټ بانډ یایو. ټریپل کوولنټ بانډ موږ ریپرزینټ کوو by straight triple line. د موږ سره د اگزامپل دی د کوولنټ بانډ، د ټریپل کوولنټ بانډ. ایتاین دغه موږ ایتاین are also called acetylene. C2H2. یو د موږ سره د ایتاین، بل د موږ سره د نایټروجن مالیکول and last one is carbon monoxide. اوس ګورئ دا د موږ سره ایتاین دی که نه؟ موږ یې چې د ایتاین ترمیانځ ټریپل کوولنټ بانډ کاږي. څرنګه کاږي؟ دا د موږ سره څو کاربن دي؟ 2 کاربن. یو کاربن دا سو، بل کاربن دا سو. یو هایدروجن موږ دا دی ولګاوه، بل هایدروجن موږ دلته ولګاوه. د 10 کاربن دا ډاټ الکترون او د 10 کاربن دا کراس الکترون. یو د کاربن الکترون دا سو، دا کراس او دا د موږ څه سو ډاټ او دا د هایدروجن خپل الکترون. ګوره موږ ویلی سو چې د 10 کاربن هم د موږ څه سي ویلنسي 4 ده، د 10 کاربن هم د موږ څه د ویلنسي 4 ده. دا نمونه موږ ویلی سو د ایتاین ترمیانځ هم د موږ سره ټریپل کوولنټ بانډ شی کاږي ایگزیسټ کاږي. بل د موږ سره ویلي و چې نایټروجن مالیکیول. ګوره نایټروجن مالیکیول څرنګه دی؟ دا د موږ سره نایټروجن مالیکیول دی که نه دی؟ د نایټروجن چې د موږ سره دا نایټروجن ګوره د دغه نایټروجن ایټم سره دغه نایټروجن مالیکیول موږ ریپرزینټ کولی سو. یو نایټروجن ایټم دا سو، بل نایټروجن ایټم دا سو. د دغه نایټروجن ویلنس الکترون موږ په چیز باندې ریپرزینټ که؟ موږ ریپرزینټ که په ډاټ باندې او دا موږ په کراس باندې ریپرزینټ کوو. لکه موږ د نایټروجن سره یو لون پیر اف الکترون وي او 3 ان پیډ اف الکترون وي. موږ دا کتلی سو ګوره دا 3 ان پیډ اف الکترون دي. دغه نایټروجن مالیکیول شی دا 3 چې کوم ان پیډ الکترون دي دا سره شیر کی او موږ ته څه راکي؟ موږ ته 3 پیر اف الکترون راکي. ګوره دغه ته موږ 3 پیر اف الکترون. 3 pair of electron کوم ته چې موږ څه شی یایو؟ ټریپل کوولنټ بانډ. ټریپل کوولنټ بانډ دا د موږ سره سو ټریپل کوولنټ بانډ. موږ ویلی سو چې ټریپل کوولنټ بانډ د کوولنټ بانډ هغه قسم چې کله د دوو ایټمو ترمیانځ 3 الکترون شیر سي ورسره موږ ته څه راکي؟ 3 pair of electron راکي. ګوره 3 pair of electron راکي.
10 قسم بانډ ته موږ وایو ټریپل کوولنټ بانډ. دا و د موږ سره د کوولنټ بانډ چې کوم ټایپس دي: سنگل کوولنټ بانډ، ډبل کوولنټ بانډ، ټریپل کوولنټ بانډ. د موږ سره د کوولنټ بانډ موږ کوولنټ بانډ ایکسپلین کړی و اول، دا رمله د کوولنټ بانډ موږ ټایپس ایکسپلین کړ. انشاءالله موږ به مزید کوارډینیټ کوولنټ بانډ که زموږ سبا ایکسپلین کوو.